إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القرآن غناء لا فقر بعده ولا غنى سواه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم طول شوق صلاة درود شريف هو يعني محترم درورنا مخي دا ختم بخاری دی اللہ پاک زمونگا دی فضلاو تا خصوصا او دی راتلون کو ملمنو تا او دی کلی تا او تمام علی اسلام تا عموما مبارک کی محترم دا قرآن سنت علم دا دوی دولت تی دولت په حقیقت کې دا د قرآن سنت علم دی د دې نه ماسیوا جیدادونه بنګلې ګاډي کالي دا ټول له دې تابع دي الله پاک دې زموږ او ستاسو اخلاص نصیب کړي چې موږ د دې خپل دین خدمت اخلاص رکھو نبی علیہ السلام فرمائی من یرد اللہ به خیرا یفقه فی الدین چاہتا کہ اللہ تعالیٰ دا خیر ارادہ قلری و دل کی پوہ کی دا سلوی کہ من یرد اللہ به خیرا لعطه مالا كثيرا جالك اللہ تعالیٰ تخیر ارادہ اکرلی اغت دین مار ورکی نبی علیہ السلام دا سلوی دا سلوی کہ من یرد اللہ به خیرا لعطه اولادا كثيرا جالك اللہ تعالیٰ تخیر ارادہ اکرلی دین بچی ورکی دا سلوی کہ من یرد اللہ به خیرا یعطه العہدہ کہ چاہتا اللہ دا خیر ارادہ کل ری عہدہ والا ورکی قومی سمنا من بری کی دا سٹن دا سلٹی کی دا صوبائی سمنا من بری کی بلدیاتی من بری کی دا سلوی دا سلوی کہ من یرد اللہ به خیرا یعطه نصبا عالیا چې چا ته د خیر اراده ولري دوی نصب ولول کیږي الله تعالی نبی علیہ السلام داسې فرمایي نبی علیہ السلام فرمایي یفقه فی الدین په دین کې پوهه کی او د دین بنیاد دا قرآن شریف دی او دا احادیث ټول له قرآن شرح ده بغیر دا حدیثو دا قرآن تفسیر کولو گمراہی دا ځان متبایی نو دا دین بنیاد دا قرآن شریف او حدیث شرح دا او بیا زمونگا دا فقر دا دیل جدا ندا دا دا دیل دولو خدمت کی او بیا قرآن سنت زمونگا فقه دا ټول په لغت عربیه دی دې لپاره به خاص کر لغت عربیه بهترین طریقې سره زده کړي علامه دار الله مقشدی دا کافیه کې تاسو فنون کې وایي دا د مفصل نه ماخوذه ده مفصل د دارالله کتاب دی
هغه د بسم الله له روستو چې خطبه د ګرګۍ هغه داسې وایي الله احمد على ان جعلني من علماء العربيه ډېر فخر طریقې سره وایي چې یوازې الله تعالی له حمد وایم په دې چې زه د علماو د عربیت نه ګرځولی یم او د نبي اسلام نوم تپوس شوی دی که بهترین علم علم یعنی علوم عربیو کې دا لغت دی به د دې قرآن سنت ته برابر لغت زده کوی هسې نه چې غلط تفسیر وکړي امام احمد رحمة الله علیه څومره لوی عالم د عالم الدنیا دی هغه به چې کله طلبا راغلو د یو لغت باره کې به یې تپوس کو نو هغه به ورته چې زه دې اهل نه یم امام احمد صاحب به جواب نه ورکړ بیا یې به عبیده راشي دا ماته او دا فن راغلی نو چې کله تاسو دا غواړی چې مونږ د قرآن سنت کې ماهران شو خپلې تفسیر دې کوو لغت عربیه باندې زیاد محنت کړی تاسو حیران پاتې شئ چې دا لغت عربیه زما په نسبت دا د ټولو علومو اصل دی چې دا درکې راغی په قرآن به شوی پوه شئ ما یو پیړه مې زه د عربیت د علم ادب نه خدمت کړی هغه د دې علاقې درانه درانه علما ما بسران جمعه خانه کې لاس ما ته وی زمون دی په دې قسم وی چې قران باندې مونږ ستاله وي څنګه تاسو نه ادب دا ورو یو وای دوار الى قران باندې دی دی روان دی باندې مونږ د ظاهر د محترم سمل ایوانا دانا چې ګره تاسو پکړایو کړلا او تاسو شیخان شوی ملایان شوی او زه چې څه وایې نه وایې چې څه کوی نه کوی تاسو اوس مقتدیان شولی اوس طالبان شوی اوس به د هغې نه زیات محنت کوی سمله مانا دا سوره مدثر چې راغی رومبی نبی علیه السلام ته د سوره علق پنځه آیتونه راغلي دي بیا درې کاله وحي بنده وه نبی علیه السلام ته څو وارې وحي بنده شوې ده خو دا رومبي وارې ډېره بنده وه درې کاله بنده وه اخي ځان ته بیا حکمت المحدثین بیانوي چې کله درې کاله پس وحي شروع شوه نبی علیه السلام کور کمبلې په ځانه اچولې وه سورة المدثر راغي يا أيها المدثر قم فأنذر قول ذان أن غفتوك يباسا أقوم يا ربا تدي عيد دلان دي مفسرين لكي نبي رسان دخلي لي جملو ويستان نبی اسلام دا او فرمایل دا راحت ته بعد راځو د نن له روس ما ته راحت نشته هم اکثر ما چې بیا و ته راحت نو خو رب بیا وحی شورو فوار کلی کی سفر کی کاتبان دا وحی مقرر شو او دا مثال مخلوقات شاهان و جلالمان گورنران نارینا و نانا دا ټول بیا نبی علیہ السلام ته راغلی شو د چې کله نبی علیہ السلام پر مې لا راحت باندې راغلم دا ما ساسه شي نبی علیہ السلام اته دې دا نو ویل چې ساري زری شو ما ستل شو ما اته دې دا نو ویل ویدا دا ما کار نبی علیہ السلام خدمت دا ما کار د قران خوراول دا ما کار تاسو مو